ورسره دي اوس به ورسم او کلی به درته راوړم. عثمان رضی الله تعالی عنه مور ته ورغلی ویل کلی راک. مور یې هغه ورځ ور په یاد کړه، ویل په یاد دې دي چې ستا او د رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم په مابین کې دغسې سوال او جواب وسو چې اوس کلی درڅخه واخیستې بیا یې بیرته نه راکوي، او دا زموږ عزت او شرف دی، پام کوه چې کلی ورنکې. او مور یې کلی پټې کړې، نه ورکوي. عثمان رضی الله تعالی عنه چې اوس مسلمان دی وایي مور رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کلی غواړي، هر څه چې وي زه باید کلی وروړم، دا رسول الله دی. خو مور یې کلی په خپلو کالو کې پټې کړې دي، نه ورکوي. عثمان رضی الله تعالی عنه دلته د مور سره په دغه سوال او جواب کې وځنډېدی، او هلته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په انتظار دی. نو یا حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ورولېږي، ویل یا عمر ولاړ سه کلی راوړه. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د عثمان ابن طلحه رضی الله تعالی عنه کور ته ورغلی، په شدت سره یې دروازه ورټکول او ورغږ کړه، یا عثمان اين المفتاح؟ څرنګه چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه آواز لوړ قوي او شدید و، د عثمان مور فورا کلی را وکښې عثمان ته یې ورکړې. اوس چې عثمان رضی الله تعالی عنه و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته کلی ورکړې، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل، یا عثمان هغه ورځ دې په یاد چې ما درته وویل شاید داسې ورځ راسي چې کلی به زما په لاس کې وي او بیا به تا ته نه درکوم. عثمان رضی الله تعالی عنه چپه خوله ولاړ دی. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اکا حضرت عباس رضی الله تعالی عنه را تیر سو، ویل یا رسول الله کلی ما تراک؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل، لا یا عباس، یوم بر و وفا، یوم بر و وفا، خذوها یا بنی عبد الدار خالده معكم لا ياخذها منكم الا ظالم. يعني دنيكي او وفا ورزد، دنيكي او وفا ورزد، يا بني عبد الدار واخلي د كعبي شريف كلي واخلي، هميشه دي ستاس سروي ستاس سخه نه ستاس سخه به نه واخلي مگر ظالم. او كليه برت عثمان رضي الله تعالى عنه توركري ورون ترنن ورځې پورې د کعبې شریفې کلی د بني عبد الدار د قبیلې سره دي. هیڅ پاچا او هیڅ رئیس بې له موافقې او اجازې د بني عبد الدار و کعبې شریفې ته نسي ننوتلی. دا هم هغه د رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم د امر او د هغه سره د وفا په خاطر. ورونو، دا د وفا د خصلت خلاصه وه. وفا پنځه قسمه درلوده: وفا مع الله، وفا مع رسول الله، د خلق سره په ما عملو کې وفا، د حقوق د خاوندانو سره وفا، د هغو کسانو سره وفا چې تا په خپل ژوند کې د هغو سره وخت تیر کړی وي. د وفا د صفت دپاره فقط دا کافی دی، کم وخت چې الله عز وجل د خپل نبی ابراهیم علیه السلام د مدح او صفت اراده وکړه نو یې وفرمایل، و ابراهیم الذي وفا، يعني هغه ابراهيم عليه السلام چې وفا یې وکړه، وفادار و. ابراهيم عليه السلام په چې کې وفا کړې و، د وفا په ټولو اقسامو کې وفادار و. ورونو، دا د وفا خوی او خصلت و. او اوس به ان شاء الله تعالی د حیات د خوی په باره کې وغږیږم. بسم الله الرحمن الرحیم. محترم ورونو، اوس به د ښو اخلاقو د جملې څخه یو بل ښه او مهم خوی درته بیان کړم. دا داسې خوی دی چې پر فرد، پر کورنۍ او پر ټولنه ډېر اثر لري. که د ځوانانو څخه دغه خوی ضائع او زایل سو، ټوله ټولنه فاسدیږي. دا داسې خوی دی که د ښځو څخه دغه خوی زایل او ایسته سو، بیا هم ټوله ټولنه فاسدیږي. دا داسې خوی دی هر څونه چې یوه ټولنه ځینې لرې کیږي، په هغه اندازه په هغه ټولنه کې مشاکل، فساد او فتنې ډیریږي.
او هر څونه چې یو ټولنه ورنږدې کیږي او دغه خوی پکې موجودیږي په هغه ټولنه کې په هغه اندازه سره عفت او نظافت، طهر او فاکی، د شر او فساد څخه خلاصون زیاتیږي. دا خوی او ایمان سره تړلی دي. هر څونه چې دغه خوی په انسان کې زیاتیږي په هغه اندازه سره ایمان زیاتیږي، او هر څونه چې دغه خوی کمیږي په هغه اندازه سره د انسان ایمان کمیږي. دا عجبه خوی دی، دی او ایمان سره تړلی دي. اوس نو پوهیږي چې د دغه خوی نوم څه شی دی. دغه خوی ته حیا ویل کیږي، خلق الحیا. خیر دی، په اول او شروع کې خبره یو څه مبهمه او مشکله ده، خو کم وخت چې په بحث کې د تفصیل او مثال راوړلو ته ور داخل سو خبره به آسانه او واضح سي. ښه، حیا څه معنا لري؟ حیا یعنی څه شي؟ که موږ ووایو چې فلانی حیاناکه دی، یعنی څه؟ حیا یعنی د نفس کنټرولول، د نفس راګرځول. نفس ته د دې څخه راګرځول سوی دی چې ګناهونه، بد کارونه او رذائل وکړي. ستا نفس، ستا ضمیر، ستا وجدان دا نه قبلوي چې حرام او غلط کار وکړي. دا ولې؟ ځکه ته نه غواړې چې د الله عز وجل په حضور، د خلقو په حضور، حتی د خپل ځان په حضور خپل ځان سپک، خوار او ذلیله ووینې. د حیا تعریف بیا تکراروم. حیا یعنی زړه دې نه غواړي، دا نه قبلوي چې رذائل او قبائح، معاصي او ګناهونه وکړي، ځکه ستا نفس شریف او کریم دی، او ځکه ته په خپل ځان کې د خلقو په حضور او د الله عز وجل په حضور یو محترم انسان یې. بد کارونه او ګناهونه د ځان سره وړ او مناسب نه بولې، دې ته حیا ویل کیږي. لکه د نن ستا په ځان کې چې یو ژوندی احساس پروت وي، دغه احساس ستا نفس و بیکاره او ناوړه کارو ته نه پرېږدي. دغه احساس دې وایي دا ممکنه نه ده چې ګناه او خطا، چم او خطا استل، غلا او زنا، درواغ او خیانت دې وکم. دا ولې؟ ځکه زما شخصیت عظیم او کریم دی، زما شخصیت شریف او نجیب دی. زه دغه بد او ناوړه کارونه نه کوم، زه تر دغه لوړ او پاکم. زه د الله عز وجل په حضور، د خلقو په حضور، حتی د خپل ځان په حضور خپل ځان او خپل شخصیت شریف او محترم بولم. نو دا ممکنه نه ده چې زه دې دغسې ناوړه کارونه وکم. دا د حیا تعریف و. ښه، اوس نو د حیا لفظ د کومه ځای څخه رااخیستل سوی دی؟ د حیا اصل او مصدر څه شی دی؟ د حیا اصل حیات دی. حیات یعنی ژوند، حی یعنی ژوندی. نو که موږ ووایو چې فلانی حیاناکه دی، یعنی ژوندی دی، د ده ضمیر، وجدان او احساس ژوندی دی، دا عیب بولي چې دی دې په رذائلو او قبائحو کې ولویږي. نو په کومه اندازه چې د یو انسان زړه او ضمیر، وجدان او احساس ژوندی وي، په هغه اندازه یې حیا ډېره وي. په عربي کې یوه مقوله ده، وای اکمل الناس حیاة اکملهم حیاء. یعنی په خلقو کې پوره ژوندی هغه څوک دی چې حیا یې پوره وي. څونه چې یو انسان پوره ژوندی وي په هغه اندازه یې حیا پوره او کامله وي. څونه چې په یو انسان کې حیا موجوده وي په هغه اندازه ژوندی دی. د هر چا چې حیا پوره وي هغه پوره ژوندی دی. ورونو، کم وخت چې په یو انسان کې زړه او وجدان، ضمیر او احساس مړه سوه، هغه انسان ختم سو، د انسانیت ته چوکاټه ووتی، هغه بیا هیڅ کار بد نه بولي. او که یو څوک حیا ونه لري ممکن هر کار وکړي. نو ځکه که یو څوک ووینې چې پر لارو او کوڅو، سړک او بازارو ښځو ته اشارې او خبرې کوي، پوسه چې دی حیا نه لري. ولی
ولي حيانا لري ذكا أصلا دي جو